طرف راغلی وا به مولی صاحب دو زامن به جدا شوی دی ما ته تو پکې نه سره نوې مولی صاحب بیگاش پا پتم مچ ددا خزړوړې راوړې ما وی ددا براوړې وې زما دې د الله په ذات قسم چې په ما بیگانه شپه وګی تیرش د دې مور تپوس په الله د چا نه کوي دا بچې به دې قبر ته کوزیږي کنا دا بچې دې حج او عمرې لسلسي دا بچے دا مدرسی ولی چلی سل مدرسی چلے سل دے تبلیغ لسی سل دے حجنا عمری کئی چکور کی دا مور دا حال لے اللہ بتی دا دی مور دا نفقی تپوس کئی دا وگش پچی سا مور تی رکڑی دا دی تپوس پا اللہ دا چانک نو چی دا رونا تقسیم وکی دا زامن نو دا پلاری پا جڑاش نمونگ دی پلار نا تپوس کئی مونگوی پلار تولی چانے پلارا سیڑا نرے شوی چی عمر تیر شوی اگا وی مولی سے وہ یو دسی وخو چی دا بچی زما وارو از خلوی ہوا نا دا یو بچی را شوی دا زما ابو دے نا دی غیق تے وخی جنو بل را شوی دا زما ابو دے تتی اپل شا نا پا دی پلار بانی جنگ یو وی زما ابو دے بل وی زما ابو دے بل وی زما ابو دے تا سلی دی نہیں دا وارو چی کل دا دا غد جدا کی گی بیا کنا دا زامنو ادا پلاری بوڑا شوی نو چی دی جدا کی گی کنا نو یو چی مونگ والا تقسیم وکو نو مونگ وایو دا پلار دا چا دے پکی لکا نو یو وی دا دا پلار دے غبل وی ستا پلار دے غبل وی ستا پلار دے نو پلار وی اگا وخو چی یو باوی زما پلار دے بل وی زما پلار دے نن می پس بیر گیر یو یو تا پلی و بل می بل تا پلی پلی کنی پلی وی دا ستا پلار دے بل وی ستا تد چانا پیدای چی دا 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 پلار دے تد چانا پیدای نا مور دا چا مور دا نا دونیم کال متیازی تا پا چا کڑی دی پا دی مور دی ندی کڑی نا مور او پلار بیا یو بل تا پلو دا یاد ساتا یاد دا دی علماء نا تا پوسو کئی دا دی مفتیان نا تا پوسو کئی که یوازی پا حج و عمر خلاش وی نو مال نوم بدل کئی که یوازی پا تبلیغون خلاش وی نو مال نوم بدل کئی که یوازی پا مدرسو چلول خلاش وی مال نوم بدل کئی رضا رب فی رضا الوالد دا دا رب اٹلی قانون دے رضا دا رب پا رضا دا پلار کی دا چی پلار خپ دے ز خپای ما که پلار خوشحال دے زمار طرف نا اعلان در رضائی اسی با دعا گانے کر